کله دا چې هم کې دي چې تاسو ګوره دا اوس د ورنټي ولا 16 جی بی کارت دی او دا چې کوم دی اوس ما نوی را واغسته ولې مې نوی را واغسته بل چې کوم دی خراب شو یو دی کې چې کوم دی دا 64 جی بی دی دا چې کوم دی د کار پرېښود ورنټي کې دی نو کار پرېښود نه مخکې ما تاسو ته ویلو چې تاسو ورنټي شیلې ورنټي شي کې فائده دی چې تاسو خراب شي نو واپس ریپلیس کولی شي او بل چې کو دی کې تاسو دوه ګور نو بل ما سره بل 16 دی دا ریکارډ پکې دی خدا دې ډیمیج ما چې کوم سامان دی ولای کې ډیمیج شو او دا ما سره الله تعالی درهم په تلو کرم سره نه ویلو شو کوس می تاسو ته په دې کې دا رڼا ښکاری مطلب دا د شپه دا او شپه کې نو ویلو ریکارډ کو دا د هم چې شپه کې موږ سره کو کارونه دی هغه کو او نن به تاسو ټول شپه کې ویډیو ریکارډ کوم او مکمل به ته هم چې شپه کې ویلو څنګه ښکاری مې شپه کې ویلو ډیر زیات مزه کوي سره کارونه دی هغه پکې کو او ما نه وسی د سټیکر سره هم در ته زه چې زو ویلوګ هم کورونو تاسو کوته شه دې کې چې کوم دا لیکل کړی یا دنه چې بګیا سپینې پاڼې پرتی دي دا تاسو کوته شه دا تاسو موږ لیکل چې موږ ته پدې کې پدې لاین کې دا دا ماډل پرتی دا موږ ته پدې خو کله نه کله پکې لګیدلې دا به دومره تنګ کې دا بار بار راوځي کې کولاوي کې ولې چې دې غا کولاوي دوه سیټ چې کوم دا بیک سیټ ته اعلان دې سیټ دی پدې دا وای تاسو کوته دي بسمه لګولې هم دي او بسمه نشته دې نو سره غورځي کې ډیر زیات پې تنګي بار بار راوځي کې نو مې چې هغه هم در توخم چې دې سره بس چل کې خو دا ګور دا اوس ګور یو چې کوم دې را پریوته دي د هینې پلاستیک کې بیل شوی دي دا پلاستیک چې کوم دی هغه د نه بیل دی دا پلاستیک دا دی پاس را پروت دی پلاستیک دا دی پروت دی او کاغذ دا دی پروت دی دا بار بار را غوځي کې دی بار بار بیا دا کل تاسو ته کوي نو دی بار بار کوم دی ټیپ ولې او په ټیپ پک لګوي ټیپ نه بغیر دا بیا کار نه کوي نو ټیپ نه بغیر دا بیا بالکل نه لګي نه تاسو کته شه مزدا چې کوم دی دا کې بند کړو تا به دا چې کوم دی ځولندې کې دا بار نه بدای ځولند چې لاندې کوم دی ما ته ښکاري په دې کې دن چې کوم دی هغه به پروت دی دا تاسو کته شه بلا کوم کاغذ چې ماډلی بالکل یا په دې کې پروت دی او دلته چې کوم دی اوس موږ ټیپ لګو په ټیپ باندې کوم دی دا مټ کلک کو دا اوس بالکل مضبوط شو په دې سره ته وګوره کلر ګریډینګ ته پکې دا تک دا دن نه ما پر موبایل کې دن نه لوستي او دن نه سیټ لګیدلې او دې سره چې کوم دی دا لک شانتي فلاشنګ ورکې دی لپاره دا ډېر زیات مزیدار ښکاري دا غسړې هم درته خیمې ډېر زبردست کار دلته نه تاسو کته شي چې دا سچ کوم دی بار ته لوسي کوم دی مکمل داسې دن نه راغلی داسې راغلی دلته تاسو کته شي هغه سر ته رسیدلې نه دن نه چې کوم دی دا لږ رڼا ورکې لږ فلاشنګ په ساتي بار نه دکان چې کوم دی ډېر زیات مزیدار ښکاري دکان شو ډېر ښکلی ښکاري دلته تاسو کته هند کان دوه نورو چې کوم دی دا ختمي مکمل لا ختمي شي دي دا هم پتني ګولان دی نه چې کوم دی ما د لاټ کیبلې کې دا مې پټکړې خوش رو رکھ کر کی بولے جی بار بہن پین ختمی ہے جن میں اللہ نے دیر پرتی دی اب پہ ہم انشاءاللہ اللہ کو اور بار تک ہم جی ہم کم دے تے ہم پہ کلی ما سر لاند پرتی دی نہ ہوئی چلا دل تلگو چہرہ داز دی نہیں دے پھٹ چھ لاڈ کے بل چا دنا فائدہ کہ ہر سوچ نہیں شور بولے بعد یہ خلق جی گران چھو تو خلق گران چھو شور کو دل کرا شکان دل تو سامان زما گڑ بڑ کو تول جی ما سر زینش تا سامان دومری او زیر اثر رشتہ دینے کو تا دن نو گور نو کیبل پرتی دی دل تے کم دے دا کارڈ لیڈر پرتی دی دین علاوہ دل تو گور دا پرتی دی دا پرتی دی دا پرتی دی سید نو ہر جو شے کم دے ټول گڑ بڑ کو تے دا جینو بم انشاء اللہ صفاکو دا به هم درته هم سید دی دا غبم کو دا جینو بس صفاکو زکه صفای ډیر زیات ضروری صفای نی بیا هر یو شے ډیر زیات بدرنګ کی دی شیطان سو گور دا اوس دا ورنټے والا 16 جی بی کارت دی او دا چې کوم دی اوس ما نوی را واغسته ولې مې نوی را واغسته بل چې کوم دی خراب شو یو دی کې چې کوم دی دا 64 جی بی دی دا چې کوم دی د کار پرېښود ورنټي کې دی نو کار پرېښود نه مخکې ما تاسو ته ویلو چې تاسو ورنټي شیلې ورنټي شي کې فائده دی چې تاسو خراب شي نو واپس ریپلیس کولی شي او بل چې کو دی کې تاسو دوه ګور نو بل ما سره بل 16 دی دا ریکارډ پکې دی خدا دې ډیمیج ما چې کوم سامان دی ولې کې ډیمیج شوی او دا ما سره پروت دی نو دا شی چې دا ډیمیج شي ورنټي بګن دا واپس کیږي اوس نن ورنټي نه کیسم نه کیږي او بل د سره 64 جی بی بل دا دی نو دا چې کوم دی مکمل خراب دی یو پیر بګ ډیټا چول بیا مکمل خراب شي اوس کار نه کوي نو دا او دا د دوانه چې کوم دی دا اوس کیږي دا ریپلیس کیږي ولې چې ما ورنټي وروړل نو ورنټي په وجه چې کوم دی دا اوس بدلی دی شي اوس مې بل راوغست او بل چې کوم دی دا اوس استعمالول بل استعمالول شي نو بل امر کو دا اوس نو همیشره پرماده اوسې ویل چې کله هم کاړلې ورنټې کله چې بیا اسانه سره ریپلیس په جی دي دا ټایم چې کم دی اوس بجلی زی چې تاسو څنګه دا ریکارډینګ کوچ اوس پتا سو आवाज وره ورنه خبر جوړ دل ته بجلی زی او دا تاسو کده شي چې په هغه خلا دکان کې چې کم دی رڼایي دا رڼایي به په ځو کې جمع سره سولر دی او بیټری بیک اپ هم شته دا ټایم چې کوم دی چې کم دی اوس دا یو پی اس تاسو تخکاری بده کې دا چارج چې کم دی دا شروع دی او چارج کیږي یعنی بجلی لا په هغه چې کم دی شته او اوس تقریبا یو منټ پاتې دی یو منټ بعد چې کوم دی اوس به بجلی زی دلته 9 بجې بجلی زی او 10 بجې راځي نو یو منټ تقریبا چې پاتې دی
او دې لپاره زه دا ویډیو جوړوم چې تاسو ته ماسپښین ټایم کې چې کوم دی زموږ زیات ترکار نه سمې ته ګوره دا ویډیو زه جوړوم او اوس ته بجلی اتلو ټایم هم دی بجلی بس لاړه شي خو دونه وخت چې کوم دی ماسپښین کې زموږ ډېر زیات کله ناکله ګاډ ډېر زیات وي او چې کوم دی ټایم نه ملاویږي ویډیو ته نن ما یو چې تاسو تر ماسپښین دا ویډیو هم ښه ماسپښین کې موږ ټکه پکه کار کوو دې سره چې کوم دی فیس سره زیاتر چې کوم دی موږ مصروف یو هغې نه علاوه چې کوم دی دس او ساڑھے دس بجے زموږ چې کوم دی ډیوټي کوو هغې نه بعد موږ چھٹی کوو نو نو بجے چې کوم دی بجلی لاړ شي د هغې نه بعد چې کوم دی موږ صفایان یو کړو کومې صفایان یو هم د شیشې وغیرہ ما تاسو دې مخکې ویلو کې هم بولیو هغه صفا کړو او د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ څه شي چھٹی شي نو دا و د شپې ویلو کې امید کوم چې تاسو به خوښ شوي شارټ شانتې ویلو مې کړو ځکه چې ولار سره شپې نه شي ریکارډ کولی نه کېږي نو که ویلو مو خوښ شي نو ویلو لایک یا شیئر کې کمنټ کې خپل دعاګانو کې مې سره الله تعالی په امان